Haji sama nam taira Muhammad e sama pla nam ta baca Muhammad e mun da pesa pa de sidun kyo au talim sama was efesi kantine was la pura shene de ji sama wali sep de ziat mah kyo fa chem zamane shi at kalina bi khimat yadum nashi au ze nur minal ro rorian mim nish ta khorian mim nish sirf ze ya ya ma au da khpal mor sara usigam زما مور چې هغه په کورونو کې کار کول نو زه هغه سره بزوم خو کله نه کله به داسې واخم راغی چې لکه زما مور سره به دونه ټایم نه چې ماري ټایم را کړی دا هغه نه زما شوق پیدا شو چې زه دې تعلیم وکم او مطلب لکه مخې ته دې لاړه شم خپل غم ختم کړم نو بیا زما خپل مور ته مایي چې لکه ما سکول دې کینم د شوق نو ډېر زیات بیا زما مور چې زه سکول دې یو کینولم یو کلی کې یو سکول هغې ته چې زه کېنم زه چې سکول ته تلم نو هغې تعلیم کې زما ډېر زیات شوق و د هغې نه علاوه کړو چې به زه خپل مور سره لاړم کوم ځای کې چې به هغې کار کوو نو چې هلته کې به ما د خلکو سره کوم دا کمپیوټر یا ټي ویان او دا هر څه ولیدل نو زما یو شوق به پیدا کېدو چې دا هر څه دې زما سره هم وي بیا زما مور بیماره شوله هغې باندې تور زیړی ولګېدو نو هغې نه پس زه په میټریک کې وم نو ما ځان کله چې ما اگزام ورکړو نو ځان له مې بیا یو پرایویټ سکول کې ټیچنګ وکړو خو د هغې سیلری ډېره زیاته کمه وه نو هغې 4000 روپۍ سیلری وه نو هغه خو به آلرېډي 3000 روپۍ ما په خپل کور په دغه کې ورکولې کرایې کې بیا او 1000 روپۍ پاتې کېدې نو په هغې خو د کور خرچه نه کېږي سبق هغه ویل خو ګران دي خو بیا زما مور چې چا کره کار کوو نو هغوی ته هم پته وه چې دې شوق ډېر زیات دی د کوټوالي نه وړو کرځلو شم نو هغې زما ته سبق چې کوم ودایي لکه کنټینیوس وساتو ما یو پرایویټ کالج کې اډمیشن واغستو سیکنډ ټایم به زه تلم بیا هغې بیا د هغې نه پس ما ځان په آی ټي یو انسټیټیوټ کې داخله وکړه نو هغې نه ما ډی آی ټي وکړله او مشکلات خو راته هم ډېر زیات راغلي ځکه چې اول خو دا چې د خپل مور زما د مور سره به ټایم نه و چې ما ری را کړی وی نو او د هغې نه علاوه بیا چې کله لږ لویه شم نو چې سکول او دې ته به تلم نو هم شاتې نه راپسې خلکو ډېرې زیاتې خبرې کولې ځکه چې زموږ معاشره خو ډېره زیاته بل شانتي ده چې سکول ته به تلم نو شاتې نه خلک چا به سوي خو ما وایي زه خیر دی پرېږدو دا خلک دي وایي خو چې کله زه یو ښه مقام ته ورسم د دوی به پخپله بیا پوه شي نو هغه هر څه ما برداشت کړل آی ټي کې ما بیا یو پروجیکټ جوړ کړو اگزام دپاره نو هغې نه زما د سافټویر جوړول سره ډېر زیات شوق پیدا شو بیا ما یو بل پروجیکټ تیار کړو چې هغه لوکل ګورنمنټ دپاره وو او هغې کې برت رجسٹریشن کم کارډ چې دي د ډېر ډیټا مو کلیکټ کړو او دا دې هم آنلاین شي نو دې دپاره ما یو جوړ کړو خو هغه لا زما سره دی ورکړې مې نه دی هغې ته بل چې دی هغه یو خواتین باندې چې کم نه تشدد کېږي نو د دوی دپاره یو ویب سایټ دی چې یو عام بندم په هغې کې خپل ډیټا انټر کولی شي چې په دې ځای کې په چا خواتین باندې دا تشدد شوی دی بل چې دی هغه زما یو خیال دی چې زه ګرلز ایجوکیشن په باره کې یو ګیم جوړول غواړم چې هغوی ته کوم مسایل مخې ته راځي نو چې هغه زه په هغې ګیم کې وښیم او د هغې نه خلکو ته دا احساس وشي مطلب هغې د هغې په ذریعه باندې زه یو میسیج ورکول غواړم چې د ګرلز تعلیم کې دا مسایل لږ کم شي ما چې کله دا سافټویر جوړ کړل نو بیا یو اداره وه ټیک جوس چې هغې هر کال کې 25 کسان سلیکټ کوي د 25 کالو نه کم عمر چې هغوی په آی ټي کې کارنامه کړي نو هغې کې زما هغې کې بیا زما نوم نامینیټ شو په فرسټ پوزیشن باندې زما نوم راغی بیا چې کله هغې کې زما نوم په فرسټ پوزیشن راغی نو معاشري خلکو ته پکار وي چې ما ته مطلب همت نور را کړی چې تا ډېر غټ کار وکړو د هغې علاوه چې کله میډیا والا خبر شو او هغې راغلل نو هغې زما پسې خبرې شروع کړې چې کله میډیا والا زموږ کور ته راغلل نو داسې حال جوړ و یا خو چېرته کې چې زه چېرته دهشتګرد یم یا خو ما چېرته څه غلط کار کړی داسې چا نه وي چې دې څومره غټ کار کړی دی مطلب شاید نه خبرې جوړې وي او کور دروازې راپسې ماتېدي چې دا دروازه کلاو کې دن نسی چل جوړ دی نو معاشري خلکو دا نه وي چې موږ دې ته حوصله ورکړو بیا دې چې دا ښه مخې ته لاړ شي خو هغې زما حوصله ختموله هغې مطلب ډېر زیات مشکلات یې ماته جوړ کړي وو جی اوس خو زه ډېره زیاته خوشحاله یم ځکه چې خلک هر څه وایي زما هغې باندې څه پروا نشته ځکه چې کله ټیک جوس کې زما نوم راغی نو ما ته د خپل محنت هغه یو سله ملاو شوه او زه ډېره زیاته خوشحاله شوم چې که څوک هر څه وایي خو خیر دی زه به خپل محنت جاري ساتم او مخې ته به ځم او زما نور هم هغې جنکو ته دا درخواست دی چې کم مطلب خپل ژوند نه ستومانه دي یا دوی خلکو په خبرو پسې غوږ وړي هغوی ته زه دا وایم چې
یو حالات کې نه چا خوله نه بندي کوم خاکو او کبد کو بیا موږ په کار دي چې خبرې نه ورو او خپل کمیشن سری هغه مطلب کنټینیوس وساتو او مخې ته لاړ شو دې سره زما مور چې کوم دا هغه بیمار ده نو هغه چې هغه زه خپل سکول ته هم ځم ټیچینګ لپاره هغه نه علاوه زه خپل کالج ته هم ځم هغه نه علاوه کوم پروګرامینګ سایډ باندې ذرا سافټویر یو دا هر څه جوړم خو بیا کله زما مور هم بیمار ده نو هغه چې چا کره مطلب کار کوي نو هغه سره هم زه کور کې هم هیلپ کوم ځکه چې هغه پخپله بیمار ده او هغه هلته کې هم هغه سره هیلپ کوم مطلب چې لکه هغه بیمار ده نو هغه لکه ډېر هیلپ شي دغه شان مطلب دې ټول هر څه سره زما مور دې ټول کارونه سره بیا هم زه خوشحاله یم او خپل ژوند تیروم جی اوس خو مې دا خواهش دی چې دومره مطلب ټیک جوس کې زما نوم دومره په فست پوزیشن باندې راغی او دومره زما د غوا شو نو زه دا غواړم چې ماته دې په یو ښه یونیورسټۍ کې د ایف ایس سي نه بعد ایډمیشن ملاو شي په سافټویرینګ انجینیرینګ سایډ باندې او بل دا چې زه د سوات کې د ګرلز لپاره یو کوډینګ سکول جوړول غواړم چې زما په شان بې سهاره کوم جینکۍ چې دي هغوی هم آی ټي په سایډ باندې تعلیم حاصل کړي او دوی فیلډ ته هغوی هم راشي ځکه چې را روانه ټوله زمانه په دې ډیجیټل وخت دی او د آی ټي ډېر زیات ضرورت پیښیږي نو زه غواړم چې نورې جینکۍ هم راشي او بل خواهش مې دا هم دی چې زه د پاکستان فیمیل سټریو جاب جوړه شم زما خو هغه خلکو ته کم چې زما هیلپ کولی شي او یا ګورمنټ ته چې ما په یو ښه کالج کې اډمیشن راکړي یا زما سره په دې سکول جوړولو کې هیلپ وکړي نو زه د هغوی ډېره زیاته شکر ګزار یم دې په ذریعه به نورې جینکۍ هم مخې ته لاړې شي او زما خپل خواب به هم پوره شي